د ګوړې چای وه که کاوه وه ښه وه د ژمي یخه پخه شپه وه ښه وه د خاورو خټو او د ګټو جوړه خو د پښتون سړي اجره وه ښه وه. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مننه کوم د سالار پښتو ادبي ټولنې د ملګرو ښکلی پروګرام یې را جوړ کړو. ډېر په لنډ تنګ وخت کې خو بیا هم ډېر ښه دی. مېلمنو ته په خیرالي وایم او شعرونه به درته ووایم چې سره راتلم مخې لا زما شعرونه دومره ښه نه وي خو الله دې وکړي چې په تاسو ښه ولګي. یو څو شعرونه وایم چې د سپو غپا ته غوږ مږ د کاروانه مخکې ځه. د سپو غپا ته غوږ مږ د کاروانه مخکې ځه او دا سپي دي دا به غاپي منیر جانه مخکې ځه. د سپو غپا ته غوږ مږ د کاروانه مخکې ځه دا سپي دي دا به غاپي منیر جانه مخکې ځه او پښتون یم په دښمن باندې له وروستو ګزار نه کوم زمانه که ځان ساتې نو زمانه مخکې ځه. پښتون یم په دښمن باندې له وروستو ګزار نه کوم زمانه که ځان ساتې نو زمانه مخکې ځه. زه د بلا ښکلو نازولی وم زه د بلا ښکلو نازولی وم زه په ماشومتوب کې دومره ښکلی وم او حسن دې دانه دانه راټول کړمه سترګو دې دانه وانه شیندلی وم. حسن دې دانه دانه راټول کړمه سترګو دې دانه وانه شیندلی وم او ناست وم د شرابو د ولې په جای زه بېګا په خوب کې چرته تللی وم. ناست وم د شرابو د ولې په جای زه بېګا په خوب کې چرته تللی وم او داسې په بمونو به دې نه ویشتم زه د چا د خټو ګټو کلی وم. داسې په بمونو به دې نه ویشتم زه د چا د خټو ګټو کلی وم او زه د اترنګ ګلو مزر مړاوی شوم پیغلې په ورغوي کې کرلی وم. زه د اترنګ ګلو مزر مړاوی شوم پیغلې په ورغوي کې کرلی وم او یو څو شعرونه نور چې د خنجر خنجر باڼو سره به څه کې د خنجر خنجر باڼو سره به څه کې د دې تورو او نیزو سره به څه کې د تیارې غل ته به شپه سړی شوګیر کړي د رڼا ورځې د غلو سره به څه کې د تیارې غل ته به شپه سړی شوګیر کړي د رڼا ورځې د غلو سره به څه کې چې سړی وي په خبره باندې پوه شي خو چې سپی وي نو د سپو سره به څه کې چې سړی وي په خبره باندې پوه شي خو چې سپی وي نو د سپو سره به څه کې د پردو ژبو ډیګرانې در سره دي یا پښتونه د پښتو سره به څه کې د پردو ژبو ډیګرانې در سره دي یا پښتونه د پښتو سره به څه کې د بونیر د غنم رنګو سره کېږي د بونیر د لیونو سره به څه کې. ډېره مننه. یو څو نور شعرونه چې هغه خو به راته یاد نه شي خو کوشش کوم چې څو شعرونه پکې ووایم چې ډېر به مې نه زورې کمزوری یم احساس امرمه ډېر به مې نه زورې کمزوری یم احساس امرمه د هر پښتون د جنازې د کټ د پاس امرمه او پردو زما تاریخ لوستلی نږدې نشي راتلی دا زه چې مرمه نو د خپل سړي د لاس امرمه پردو زما تاریخ لوستلی نږدې نشي راتلی دا زه چې مرمه نو د خپل سړي د لاس امرمه او دا ستا په سر باندې د خلکو دشمن شوی یم دا ستا په سر باندې د خپل بابا میراث امرمه دا ستا په سر باندې د خلکو دشمن شوی یم دا ستا په سر باندې د خپل بابا میراث امرمه او درمانه نور شعرونه نه یېرېږي پکې خو